قرآن کریم د خدای کلام او دا بالتفصیل واقعہ اللہ پا قرآن کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ذکر کرے ذکر چه قرآن کریم وائی چه د مور په غیږ کې چې مور اشاره وکړه څه وخت کې عیسی علیہ السلام ته چې دنه تپوس وکړي نو هغه ورته قال انی عبد الله آتانی الکتاب دا الفاظ ورته د مور په غیږ کې راغلي عزیزانو د عیسی علیہ السلام تربیت او پرورش مور کولو چې ځوان شو او قوم ته دعوت ورکولو چې تاسو وایي چې لا اله الا الله عیسی روح الله د قومونو چې کوم عادت د نورو پیغمبرانو سره تیر شوی او هغه عادت عیسی علیہ السلام سره دوی به انکار کولو عیسی علیہ السلام به اصرار کولو چې تاسو وایي چې لا اله الا الله عیسی روح الله نو تاسو به فلاح بیا مومئ خلاص بشئ چې ډېر تنگ شو او ډېر تنگ شو عیسی علیہ السلام د خپلې مشن نه منې کېده نه او دوی منله نه نو قوم تنگ شوس علاج یې سوچ کوي که تاسو خیال وکړئ په دنیا کې مولا خو د پیغمبر وارث پیغمبر چکم کرتوتونو نا قوم من کولو بانو اغا کار د ملابم یا د ملام کئی نو بیا د وقت حکومت چې سو وقت کې تنگ شي چې دا مولا څه لګیا دی زنا مکوي شراب مسکي غلا مکوي ډاکا مکوي رشوت مالي مرداره مخوري د سره څه چلو نو حکومت سره بل هربني 16 ایم پی او دفعه په ولګي 16 ایم پی او دیته وي چې دی مولا شرنګيزي کړي دا او د مولا چې د فساد خبرې کړي نو تاسو به د مولا په تاریخ کې او نه خایي چې مولا چرته د فساد خبرې کړي یا مولا د ملک دورانولو خبرې کړي مولا چر فسادی نه کمی زیاتی پکې نه لیکن مولا شرنگیز او فسادی نه فسادیان په حقیقت کې امدوی د خدای نه باغیان او د محمد رسول الله نه باغیان امدوی تاسو وګورئ نن زمکه او اسمانونه در باندې اوچتي ورازی خلیم اسمان تنیولی دی ټکه او بدر باندې نراتوي دریابونه در باندې اوچ دا د چا کار دا د هغه خدای کار دی چې چاته تر رجوع شي نو دوبو په زیب رحمت در باندې راوړي دوبو په زیب کرم او مهرباني در باندې راوړي او چاغه ته رجوع شوی نه نو دوبو په زیب در باندې د اسمان نور راوړي ژوند بدی وروي
ولار به په اور کې اوسېږي به په اور. نن تاسو وګورئ د ملک ژوند د خلقو اور دی، ښځې د لاسه اور دی، زوی د لاسه اور دی، لور د لاسه اور دی. معاشرتي نظام ته چې ګورې د هغې د لاسه اور دی. نن ته په اور د پاسه شپې تېری لګې. دعا وکړئ چې خدای پاک باران وکړي. خدای پاک ولې باران وکړي؟ ولې وکړي؟ د څه په بدل کې باران غواړي؟ رحمان بابا وی په عوض د کم طاعت ته ورته کړي، په عوض د کم طاعت ته ورته کړي. دا نعمت چې په هر شام او هر سحر والله که یو د سرو باټینګرو شکریه تا ادا کړي. دا نن چې په 1 روپۍ یو شکره سره باټینګن دي، دا هغه سره باټینګن دي چې تا په 12 روپۍ کیلو خوړ. اوس په روپۍ شکره یې کنه. نو د یو سرو باټینګرو شکریه والله کتا ادا کړي. د یو سور باټینګن خوند او مزه چې اسې وټکه او روټه ور سره چوکه کی، والله کده دې مزه شکریه تا ادا تا کړی. بیا دنیا د پاره دی دین او ایمان پرېخه. بل ځکه وی بدلاوی په دنیا دین او ایمان ولې، بدلاوی په دنیا دین او ایمان ولې، نه پوهیږي په خپل سود او په زیان ولې. سبلا در باندې شي کمزور ہے ناتوان ہے. خدای درکړه ده د هر چارې توان دی، خدای درکړه ده د هر چارې توان دی. نو ته په هسې ډېر لوی توان کې دې ځان بولې ناتوان ولې. او بدبخته کومه مهرباني ده چې په تا خدای نه ده کړې چې زه ته ځان ته ناتوان وې او ته ځان ته کمزور یې. زما عزیزانو عرض مې دا و چې د الله د هیڅ مهربانۍ عوض ته نشي ادا کولی. د هیڅ مهربانۍ نو ته هم بدل کې څو خایا کنه چې اسمان نظر باندې رحمت وولي. تا څه کړي؟ تاسو وګورئ ملک من حیث الملک مجموعي طور باندې تاسو سال جوړ کړي. دا خدای کم بغاوت او ګناه ده چې تاسو پرېښې ده. یو ګناه په ملک کې داسې وښایي چې هغه دې قوم پرې یو، او دې قوم دا ویلي چې دا پلانې ګناه مونږ ځکه نه کوو چې خدای پې خفه کېږي. داسې به چېرته وښایي؟ سوال نه. نو عزیزانو په تش دې نه کېږي چې ته خدای باران بدل کې به تم څخه تاسو کړی دي چې تباران عرض داو چې قوم تنگ شو نو فیصله وکړه چې دا عیسی علیہ السلام مړ کړي. چې فیصله وکړه قرآن کې راغلي دي که تاسو خیالي
وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ. اللہ فرمائی چې ما عیسیٰ علیہ السلام قوی او مضبوط کړو په جبرائیل علیہ السلام. جبرائیل علیہ السلام د په ډیوټای کې لګولیو چې دا قوم د تسخفت نه رسي. مړکوه جبرائیل علیہ السلام مړکوي اما کوټه کې واچو د سړی په شکل کې را و مړکوي اما کوټه کې واچو کوټه کې بند چې کوټه کې بند ک دروازې بند وي هغه بدنن نه आवाज وکړي او قوما تاسو وایئ چې لا اله الا الله عیسی روح دا چغې به یا الله د دنه په کوټه کې مونږ پور کې پراتی وای بالکل نه پریدو وجو. عیسی علیہ الصلوۃ والسلام د مرګ تجویز وشو. اوس دا به تاسو له الله دا خبره خوندر کوي کته انګريز مذهب نه خبره چې انګريز مذهب د عیسی علیہ السلام په حق کې څه دی یا ستا په دې ملک قادیانانو سیږي قادیانی مذهب د عیسی علیہ السلام په حق کې څه دی نو بیا به زما دا خبره تعالی خوندر کی چې هوی دا خو انګريز مذهبم دروغجن دی او قادیانی مذهبم دروغجن دی خدای یو څه ویلی دی او انګريز او قادیانی بل څه تب اعلی بیا پوي او چې ته پوي نه انګريز مذهب استاد ته معلوم انګريز مذهب ته پیژنې نه دغه پیژنې چې بعضی مسلمانان رامنډي کې وېدل ته چواړای دا مې خوښه شوی د جې زمانی کا ور سره کی دا سه الکان ډیر راځي په دې اسپیټال کې مشن اسپیټال کې او عیسایانا کمپاوډر دا زمانی کا ور سره کی دا رام تو پښتنو لډیر راځي دا تاسو له څوک را نه چې د انګريز مذهب څه دی د عیسی علیہ السلام متعلق انګريز څه عقیده ده یا ستا په ملک چې کوم مرزایانو سیږي د عیسی علیہ السلام متعلق د دوی څه دا تاسو له څوک عزیزانو خپن شي په دې ملک یو وګورئ د هر دکان گاک شتا هر دکان کورخه په ټوکرای کې واچوا وی خټکوا او مالګاو سور مرچکه ور سره والا خو چې کوسه ته راو باسي دوله کما شومان گاکان پیدا شي یو غنټه کې ټوکرای ختم شي ممپلی والا سرک تروزه دوله کا گاکا گاڑی کې خټکی واچوا خو چې کم سړی ګوره خټکه ببوي راکد وسرا راکد دړه راکد درې سرا کنه امونه ولګوا لوچه ولګوا ځان ته وګورئ او چې تیرې گئی لوچه اخلي سو کمونه علي سو خرمانه علي سبزی ولګوا ساربا چې ځان ته لوی سوي ام سبزی والا ته بولاړي ټیپر راکا ساګ راکا لوګان راکا دا مړه می خراوړال زوړن دیکا نو به وخت غستا وخت نه تیریږي تو وګوره مړه می خپه 2 غنټو کې ختم شي مړه دا معنا چې مردارا په دې ملک مردار ته به چا څنګه خرڅ کړي وای یو زاله تلو میخلا وتا کم کرتوتونه دي چې تاسو نه دي کړی ما ته وی چې میخه خو دې مړ شو مال څنګه مړ شو ول بس راو غرزیدا چاړم پراخ کا خو وینه مینه ته ونه و مال بیا ول د نه ورځوا
قصابانم ناغستا نو ویلی یو لشل من واوره مې راوړه ته ګیر چاپیر مې کېښوه